د شپې داستان. سبو می رادیو درنو اوریدونکو سلامونه او درنښت. د شپې داستان د ناولونو په لړ کې درته دازل د خدای بخیلی نصیر احمد احمدی رڼا ناول وړاندې کوو. هیله من یو دا ناول هم په پوره حوصله مندۍ لیوالتیا او مینه را سره تر پایه واورئ. بړبوکۍ له ځان سره خاورې او خځلې راټولولې. کله چې په دښته کې ولاړې ونې ته ورنږدې شوه، یو هلک منډه کړه او له خولې څخه یې چیغه ووته: هله پیریان! یو نجلۍ په بیړه بړبوکۍ ته وکتل، رنګ یې ژیړ شو، څو ګامه یې واخیستل، ولوېده او په تاوېدونکو خاورو کې پټه شوه. بړبوکۍ څو دورې وخوړې، بیا د ډنګرو مېږو او وزو په منځ کې راتاو شوه او خپله مخه یې ونیوله. نجلۍ ودرېده، له خپلو سترګو څخه یې خړ او سپېره ویښته لرې کړل او په بړبوکۍ پسې یې په ویره وکتل. هلک په بیړه ورنږدې شو او په حیرانۍ وویل: ته خو یې حلاله نه کړې؟ نجلۍ مېږو وزو ته سترګې ورواړولې. کله چې روغې ورته وایشېدلې، په څېره یې خوښي راټوله شوه. بیرته یې د ونې تنې ته خپل خوار ولي ولګول، سر یې وځړېد او فکر په مخه کړه. هلک په خوشکه وویل: ته په منه یې، هېڅ بلا دې نه وهي. نجلۍ غلې وه. هلک زیاته کړه: ما د بړبوکۍ په منځ کې د پیریانو خبرې واورېدې، ویل یې چې دا کرغېړنه په حلالېدو نه ارزي. د نجلۍ سر ځوړند و. هلک له خپلې غاړې څخه لینده خلاصه کړه، یوه ګیټه یې پکې کېښوده، د نجلۍ خوا ته یې ونیوله او ویې ویل: ودې ولم. نجلۍ سترګو ته لاس ونیو. هلک لینده یوې څرمښکۍ ته واړوله، پر هغې یې وار وکړ، خو څرمښکۍ په یوه ګڼه سپانده کې ننوته. شیبه وروسته په لوړ غږ وویل: ای چینجنې، مالونه را وګرځوه. نجلۍ سر هس کړ، په بیړه ولاړه شوه، منډه یې کړه، خو یو دم ځای پر ځای کېناسته. خپلې لوڅې ښۍ پښې ته یې لاس ونیو. د هلک سپږمې وپړسېدې او په غوسه یې چیغه کړه: ژر کوه ای د سپي لورې! نجلۍ په رېږدېدلي غږ وویل: پلار ته مې مه تېرېږه. له دې سره یې د غوږ تر څنګ د ګیټۍ د تېرېدو نری شڼا واورېده. د نجلۍ په سترګو کې اوښکې راټولې شوې. په خپلو تیرو نوکانو یې له پوندې اغزی وایست او د یوه سیرلي خوا ته ګړندۍ روانه شوه. څو ځلې د سیرلي مخې ته ودرېده، خو سیرلي ټوپونه وهل، نه یې نیوای ورکاوه او نه هم نورو مېږو او اوزو ته ورګرځېده. نجلۍ بې حوصلې شوه، ځمکې ته یې لاس کړ، یوه کوچنۍ ډبره په ګوتو ورغله او ورسره د سیرلي پښو ته نږدې مړه دوړه پورته شوه. نجلۍ ستړې وه، بېسېکه وجود یې لړزېده. بیرته توت ته ورنږدې شوه او سیوري ته کېناسته. خودې لا دا منوه جوړه کړې چې څڼو ته یې ګوتې ور ولوېدې. نجلۍ کوکه کړه. په تشو کې څو درانه دردونه تیر شول. بیا یې په ژامه یو سوک وخوړ او په خاورو پړ مخې پرېوته. هلک چیغه کړه: تا زما پر سیلي وار وکړ، هغه یې په 1300 وغوښت. خرې لغړې په منې ته ودرې، مور به مې څڼې دروش کوي. نجلۍ سر هس کړ، له پزې نه راوتلې وینه یې د لمر رڼا ته وځلېده. منډه یې کړه، په یوه لویه ډبره کېناسته او په چیغو چیغو یې وژړل. ښه شېبه یې اوښکې تویې کړې، بیا یې په نهیلۍ دښتې ته وکتل. لیرې په یو موټر پسې سپېره دوړه روانه وه. وروسته یې مخامخ پرتو غونډیو ته سترګې واړولې. په یوه هسکه شنې زرغونې جنډې رپېدلې. هغې تر ډېره هدیرې ته وکتل، بیا یې یو سوړ او سیلی وایست. بیرته یې د دښتې خوا ته ورمیښ کوږ شو. دوه درې شله ګامه لرې یو موټر ته درې تنه ولاړ وو. وروسته دوه کسه د دوی خواته ور روان شول او درېیم یې د موټر بانټ ودراوه. هلک له ځان سره وډونګېد، راغلل. له دې سره یې د مېږو خواته ګړندي ګامونه واخیستل، خو شېبه وروسته یوه ښځینه غږ ځای پر ځای ودراوه: دلته راشه ګرانه. هلک په حیرانۍ سره شاته وکتل. د توت سیوري ته یوه سرتور سر ښځه او په یوه ونه لوړ نارینه ولاړ وو. هلک په بیړه وویل: زموږ ژبه مزده ده. دنګ ځوان ښځې ته وکتل، دواړه مسک شول. سړي وویل: زه جمال یم او دا هم ګلالۍ نومېږي، ستا نوم؟ د هلک پترې نیولې خړې شونډې وخوځېدې: بازو.
وروسته خپل خبره پسې وغځوله. تاسو د امریکایانو غوندې ښکاری، خو دوی بل رنګ خبرې کوي، له ټوپکو سره راځي، لمنې نه لري، نور مو فرق نه سره کیږي. سړی په خندا وویل: د چا زوی؟ د جانداد. کوم جانداد؟ د ملک عبدالرحیم د کلي. د سړی خندا زور ونیو: ای زوروره، ته خو کلیوالو ختې. هلک په حیرانۍ سره هغې ته وکتل. سړی خپله خریلې زنه وګروله او ویې پوښتل: خو پلار مې دې پر ځای رانه وړ؟ هلک په غرور وویل: پلار مې ټول خلک پیژني، د سرونو په جوړولو کې نوم وړی، سلامت درې کلي ولس لري. سړی په خندا غیږ ترې تاو کړه، د هلک تور تندی ښکل کړ او په مینه یې وویل: ښه نو ته باز محمد یې؟ وروسته یې ښځې ته مخ ور واړاوه. دی په شپږ اویایم کې پیدا شو. ښه مې په زړه دي. پلار یې په خوشحالۍ کې سنځلې وویشلې. وروسته مو په زور ډول پرې راویست، خو طالبان خبر شول. دی وډباو او ډول ته یې برچی ور واچولې. زه په هماغه کال له کوره ووتم. ښځې په خپلو ژیړو او لندو ویښتو کې ګوتې تېرې کړې، په خواشینۍ وویل: خو د ده عمر تر لسو کلونو کم ښکاري. د سړي پر نریو شونډو یوه ترخه موسکا تېره شوه. د دې وطن ماشومان همداسې دي. هلک ښځې ته وکتل او بیا یې سړي ته مخ ور واړوه: دا دې څه ده؟ نامزه ده؟ څه کوژده نه؟ نو بیا یې څنګه در سره ګرځوې؟ دا ځل ښځه په خبرو کې ور ولوېده: ولې، تاسو خو واده نه دی کړی. د ښځې نری وروزې سره ورغلې، اوغو ته یې ټکان ورکړ او په حیرانۍ سړي ته وکتل. سړي وخندل: څلور میاشتې وخت لرې، په هر څه به پوه شي. ښځې ته خندا ورغله. د غاړې بکس ته یې لاس کړ او یو بوتل یې راویست. هلک په بیړه وویل: شراب دي؟ ښځه موسکۍ شوه: نه، اوبه دي، دې ته مدني اوبه وایي. له دې سره یې بوتل هلک ته ونیو او په مینه یې وویل: تږی یې؟ هلک یو یا دوه ګامه شاته شو. ښځې دوه درې غوړپه اوبه وڅښلې. بیرته یې پر بوتل سرپوښ تاو کړ او په بکس کې یې کیښود. بیا یې پر امې پسې وکتل. خو وروسته نجلۍ ته پام شو او له هلک نه یې وپوښتل: هغه دې خور ده؟ هلک تندی تریو کړ: نه، زموږ مزدوره ده. څه نومېږي؟ زه یې په منه بولم، زموږ یوه وزه هم په منه ده، کټ مټ لکه دا. ښځې د هلک په خریلي سر لاس تیر کړ. ورو یې وویل: ولې یې په دې نوم بولې؟ د هلک د تندي ګونځې لا پسې ژورې شوې. ښځه ورو د نجلۍ خوا ته روانه شوه. هلک پسې وکتل. هغې د نارینه و غوندې لنډ واسکټ اغوستی و او لمن یې هم څلور کونجه سکڼل شوې وه. سړی وویل: ګرانه، ته د ښه سړي زوی یې، هر څوک په خپل نامه بوله. ښه، هلک په لینده کې یوه ګیټۍ کېښوده. په غرور یې وویل: هغه ګونګټه درته ووهلم. سړی وویل: څه یې کوې، بې ازاره دی. او دا وخت ښځې ناره کړه: جماله و جماله. سړی په ګړندیو ګامونو ور نږدې شو. ښځې په بیړه وویل: دسمال لرې؟ په دسمال څه کوې؟ د نجلۍ پزه وینې ده. سړي له جیبه یو کاغذي دسمال راویست. ښځې د نجلۍ پزې ته دسمال ونیو. ورو یې وویل: سر دې یو څه پورته ونیسه. نجلۍ پورته وکتل. ناڅاپه د سړي په زړه سستي راغله. د یوې اووه اته کلنې نجلۍ په اوږده مخ کې تر غټو خړو سترګو تورو اوږده باڼه راتاو. دا ډول سترګې پخوا لیدلې وې او په دې خړو سترګو کې بې شمېره یادونه پراته وو. په بیړه یې د نجلۍ نوره څېره تر سترګو تېره کړه، خو دا ډول وچ ژیړ او ټاپی ټاپی مخ یې د لومړي ځل لپاره لیده. نجلۍ لمر سوځولی تور او سپېره مخ درلود او په نرۍ غاړه پورې یوه درې کونجه خیرن تاویز ټال خوړ. د دې ګریوان شکېدلی وو او جامې سوالګر ته ورته وې. ښځې وویل: یو بل کاغذ. سړی نجلۍ ته کتل. ښځې خپله خبره تکرار کړه: یو بل کاغذ. بیا یې هم ځواب وانه ورید. دا ځل یې په لوړ غږ وویل: جماله. سړی وجټکه وخوړه. ښځې ورو وویل: ته ښه یې؟ سړی تلولی غوندې شو. ها، څه دې ویل؟ ته ښه یې؟ هو، زه ښه یم. ښځې نجلۍ ته مخ ور واړوه: لوېدلې یې؟ مخکې تر دې چې نجلۍ څه ووایي، سړی په بیړه وپوښتل: د چا لور یې؟ ښځې په حیرانۍ سره سړی ته وکتل. نجلۍ ورو وویل: دا ابۍ. سړی په خبرو کې ور ولوېد: اصلي نوم یې څه دی؟ ابۍ. سړی ښځې ته وکتل. هغې وچې سترګې ورته نیولې وې. دی ورخطا شو. بیا یې په تندي ګونځې پیدا شوې او په خواشینۍ یې وویل:
ما هو بخه د جیمز لور را پزړه شو. خزه په حیرانه و پوښتل، کوم جیمز؟ ته نه پیژنې؟ لور یې کریستینا نومېده. د دې نجلۍ غوندې وچه کلکه وه. په هغې مې ډېره خواري وکښله، خو کریستینا سرطان درلود، مړه شوه. ښځې په خوابدي غږ وویل، جماله ته ډاکتر یې؟ د دې نجلۍ تر مخ باید داسې خبرې ونه کړې. سړی وخندل، دا خو جکه جوړه ده، او بل دا ماشومان لا په دې نه پوهېږي چې سرطان لا څه بلا ته وایي. ښځې تندی تریو کړ. نجلۍ ته یې مخ ور واړو او ویې ویل، ښه زړګیا، ژاولې دې خوښېږي؟ نجلۍ په بیړه وپوښتل، کومې دي؟ ښځې هغې ته یو درجن ژاولې ونیولې. نجلۍ وویل، ټولې زما؟ هو ټولې ستا. نجلۍ په یوې ژاولې خپل چنجن غاښونه ټینګ کړل او نورې یې په خپله لمن کې واچولې. ښځې ورو وویل، پلار دې څه کار کوي؟ نجلۍ ټوخي واخیسته. ښه شېبه وټوخېده او بیا یې شنو زرغونو جنډو ته وکتل. هغه مړ دی. اوف، ما وبخه. ولې؟ د ښځې په سترګو کې اوښکې راټولې شوې. هېڅ. دا وخت څو تېره غږونه پورته شول. ښځې ورو وویل، لکه چې موټر جوړ شو. سړی نجلۍ ته کتل. ښځې خپل غږ په زوره کړ، تا ته وایم. سړی ورخطا شو. څه دې ویل؟ موټروان هارنونه وهي. نو بیا؟ ښځې په حیرانۍ هغه ته وکتل. سړی په بیړه وپوښتل، چادري دې څه کړه؟ ښځې خپل سر وخوځاوه. تا ویل چې په موټر کې پرېږده، ګرمي ده. هو رښتیا، ځه چې ځو. په یوه وړه او نمجنه تیاره کوټه کې یو سړی پروت و. یوه ښځه راغله، د سړي تر څنګ کېناسته. ښه شېبه یې د هغه د سپین مخ او پټو سترګو ننداره وکړه. بیا یې خپلې ګونځې لاس د سړي پر پراخ تندي کېښود. خپلې نرۍ او زیږې ګوتې یې د هغه په تورو ویښتو کې تېرې کړې. ورو یې وویل، جماله ناوخته دی. سړي خپلې سترګې پرانیستې. یوه شېبه یې ښځې ته وکتل، پر اړخ راواوښت او سر یې د ناستې ښځې پر زنګانه کېښود. سترګې یې پټې کړې او په خوبولي غږ یې وویل، آه مورې، تر اوسه دې لا په زړه دي؟ ښځې خام دیوال ته ډډه ولګوله، موسکه شوه او خړې شونډې یې وخوځېدې. هغه ورځې څنګه له زړه ایستلی شم چې ته به ویده وې او ما به ستا په ویښتو کې سپږې لټولې. دا وخت له خندا سره ګاډ یو غږ واورېدل شو. ښه نو ته په وړکتوب کې سپګان وې؟ ها، زړې ښځې ورته وکتل او په خندا یې وویل، اوهو ګلالۍ، راځه لورې راځه. ګلالۍ د جمال خواته روانه شوه، خو سړی نیخ کېناست او په بیړه یې وویل، دلته نه، هلته په هغه توشکه. ګلالۍ تندی تریو کړ، ولې؟ جمال زړې ښځې ته وکتل، مورې دې ته یو څه عقل ورزده کړه، دا د قرباغ په رواجونو نه پوهېږي. نجلۍ پر سړي د بالښت وار وکړ. زړې ښځې وخندل. جمال وویل، سمه دمه لیونۍ ده. زړې ښځې ګلالۍ ته وکتل، خو خوږه ده. ګلالۍ د زړې ښځې په ټټر سر ولګاوه. جمال ته یې سترګې واړولې او په خندا یې وویل، له مور څخه دې د خبرو چل زده که؟ جمال موسک شو، مورې د هغې په چاپلوسۍ ونه غولېږې، ته ورته وګوره، ټکری یې په غاړه کې پروت دی. زړې ښځې د نجلۍ په سپینه ټنډه خپلې خړې شونډې کېښودې. هغه یې ښکل کړه. جمال ته یې وکتل او په خندا یې وویل، دې خوارکۍ دا وطن څه لیدلی دی، زده به یې کړي، په هر څه به پوه شي. جمال خپل تندي ته څپېړه ورکړه، ای خواره قسمته، مور مې هم ور واړوله. له دې سره ټولو وخندل. دا وخت د پیالو د رېږدېدو غږ شو. یوې نجلۍ یو پتنوس په غولي کېښود، بیرته ولاړه، پردې کش کړه. د جمال سترګې وبرېښېدې. په بیړه یې ګړۍ ته وکتل او په حیرانۍ وویل، نه بجې دي. وروسته یې خپلې مور ته مخ ور واړو، پلار خو مې خوشکه نه کوله. زړه ښځه موسکۍ شوه. سهار جومات ته تلو خو په تا یې زړه ونه شو. ویل یې چې ستړی دی، اوږد مزل یې وهلی، پرېږده چې ویده وي. جمال وخندل، آه مورې ستا په زړه دي، پلار جان به هر سپېده چاود لمانځه ته راویښولم. یو سهار دی جومات ته ولاړ چې زه بیرته خوب وړی وم. او زړې ښځې وخندل او په خبره کې ور ولوېده، او کله چې بیرته راغی نو زه ستا مخې ته ودرېدم او لښته زما مټ ته سیخه شوه. جمال د خپلې مور لاس په خپل موټ کې ټینګ کړ. تازه راغلې نجلۍ ته یې وکتل. هغه په غوښه پټه وه، منځنۍ ونه یې درلوده
او ویخته دومره تک تور و چې د هغې په سر له ټکري سره یې توپیر نه کېده. جمال ورو وویل: مورې، لس کاله څومره زر تیر شول. زه چې له کوره تلم په هغه کال له ګلغوټۍ سر تور سر د باندې ګرځېده، خو اوس چټه پیغله ده. زړې ښځې وخندل: هغه وخت خو لا ته هم اسرا خوله ژڼکی هلک وې. جمال وویل: زه به مخته یو دوه لپې اوبه ور واچوم. له دې سره ولاړ شو او له کوټې ووت. ګلالۍ وپوښتل: تره مې چیرته دی؟ زړې ښځې وویل: سهار وختي پټیو ته ولاړ، دهقان اول رالیږلی و چې دردمند اخلي. درمند؟ زړې ښځې وخندل: هو زویه، درمند. دلته چې کله غنم پاک شي نو دهقان یو ډیری ورنه جوړوي، بیا دا کوټه د غوړو په ټیمانو پیمانه کوي. وروسته بادار، دهقان، ملا او ډم هر یو خپله برخه غنم خپلو کورونو ته وړي. دا وخت جمال کوټې ته راغی او ورسۍ ته نږدې پر یوه خړه توشکه کېناست. خپلې خور ته یې مخ ور واړوه، ویې ویل: که دا بوره یو څه کمه کړې. ګلغوټۍ په بیړه وویل: ښه ده لالا. جمال خپلې مور ته مخ ور واړو او په خندا یې وویل: د خورکۍ واده ته څو ورځې پاتې دي. د ګلغوټۍ غومبوري سره شول، سر یې وځړېد او په بیړه له کوټې ووته. جمال او زړې ښځې وخندل، خو ګلالۍ په حیرانتیا وپوښتل: ګلغوټۍ ولې داسې په منډه ولاړه؟ جمال وویل: هغه وشرمېده. د ګلالۍ حیرانتیا ډېره شوه: ولې؟ څو ورځې وروسته یې واده دی. نو څه؟ جمال مسک شو: دا لندن نه دی، غزنی دی. غزنی؟ دلته بیل رواجونه دي. زړې ښځې وویل: ګلغوټۍ ځکه شرمېدلې ولاړه شوه چې د خپل واده نوم یې واورېد. ګلالۍ په بیړه وپوښتل: په دې کې نو څه د شرم خبره ده؟ زړې ښځې وخندل: بس نو، دا وطن همداسې دی، له پخوانیو راپاته دي. ګلالۍ یوه شېبه فکر په مخه کړه، بیا یې په بیړه وویل: نو زه هم باید وشرمېږم. جمال وخندل: هو نو، ولې ته بې شرمه یې که څنګه؟ بوډۍ له خپل زوی څخه د خبرو وار واخیست: نه لورې، ته به ولې شرمېږې؟ دا خو ستا د تره کور دی. په خپل کور کې چا شرم کړی؟ او بل ته خو د انګریز په وطن کې پیدا شوی یې، همالته دې عمر تیر کړی. یو دا وخت یو درون ټوخی واورېدل شو. بوډۍ ژر په خپلو سپینو ویښتو ټکرای ورکش کړ. جمال ورو ولاړ شو او ګلالۍ په حیرانۍ سره ورته وکتل. د شپې داستان خپرونې قدرمنو مینوالو، د رڼا ناول دا برخه مو هم دومره وه. دا چې وروسته څه پیښیږي دا به په بله خپرونه کې واورو. اوس مو الله ملشه.